هر دور قارون یم چې لوټلې د هر دور قارون یم زمالو یا ګناه دادا چې پښتون یم زمالو یا ګناه دادا چې پښتون یم بدنام کړي د داسي ویډیو جوړولو لپاره به تاسو د کین ماسٹر اپلیکیشن د پلی سٹور نه ډاونلوډ کړئ او دا به چې کله اوپن کړئ تاسو به دلته کې په ده باندې به کلیک وکړئ ام پی ټي پروجیکټ باندې به تاسو کلیک وکړئ او اوس به تاسو دلته کې میډیا براوزر باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته کې به تاسو بیا په بیکګراوند باندې کلیک وکړئ او دلتانه به تاسو یو بیکګراوند داسې سلیکټ کړئ او په کې باندې به کلیک وکړئ د بیکګراوند باندې به کلیک بیا وکړئ او داسې طریقې سره به دا تاسو مخته بوځي چې بیکګراوند تاسو لږ تقریبا 1 منټ شي او بیا به تاسو دلته کې په دې کلر باندې به تاسو کلیک وکړئ دلته کې او دا یو کلر چې کوم دی دا به تاسو ورته سلیکټ کړئ چې کله دا کلر تاسو سلیکټ اوس په تاسو په کې باندې کلیک وکړئ او دلته کې لیر باندې به تاسو کلیک وکړئ او میډیا باندې به کلیک وکړئ او کم تصویر چې تاسو دلته کې راوستل غواړئ جوړیدل غواړئ هغه تصویر به تاسو راوړئ اوس په تاسو داسې لږ ښکته راشي او دلته کې کراپینګ باندې به تاسو کلیک وکړئ او دا به داسې آن کړئ او په د شاپ باندې به کلیک وکړئ او لږ به ښکته راشي د دل نشان چې کوم دی په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او بیا به په کې باندې کلیک وکړئ اوس به د تصویر مخ ته بوځئ داسې طریقې سره چې د سره برابر شي بیا به تاسو داسې طریقې سره په کې باندې کلیک وکړئ او دلته کې به راشي بیا به په ده باندې کلیک وکړئ او دا به لږ داسې سایز به ورته کم کړئ دلته کې به داسې طریقې سره ولګوئ او اوس به بیا تاسو په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ 3 ډاټ باندې او ډوپلیکیټ باندې به تاسو کلیک وکړئ چې دا ډوپلیکیټ شي نو تاسو ګورئ دلته کې 2 جوړ شولو دا تصویران نو تاسو بیا یو لیر باندې کلیک وکړئ او دلته کې به داسې طریقې سره راوړئ او دلته کې به داسې طریقې سره ولګوئ چې کله دا تاسو داسې طریقې سره ولګول بیا به تاسو دلته ته راشئ او په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته کې به راشي په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ رینګ باندې نو دا ګوري تصویر تاسو تویږي نو بیا به تاسو د ویډیو چې کومه دی دا به تاسو بیا سیو کړئ په خپل موبایل کې په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او سیو ویډیو ټو ګیلري د باندې به تاسو کلیک وکړئ اوس دلته کې سیز ګوره تاسو ګورئ سیز تاسو په فول ایچ ډي باندې سیو کوي ځکه چې تاسو به ایچ ډي کې خپله غانا جوړئ یا ویډیو که نه څه جوړئ نو هغه به په ایچ ډي کې جوړئ خو زه په لو کوالټي کې جوړوم ځکه چې تاسو ته ښایم نو ټایم به زیات نه لګي بیا زه په دې نو ایمي باندې کلیک کوم نو ګورئ تاسو زمونږ ویډیو سټارټ شوله زه ویډیو لکه سکیپ کوم چې کله زمونږ سیو پوره شي نو بیا به زه ویډیو سټارټ کوم نو تاسو ګورئ 16 منټ پاتې دي زمونږ ویډیو به سیو شي که د ویډیو مو خوښه شوی وي نو پلیز ویډیو لایک یې کمنټ پې وکړئ او خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ او د داسې ښایسته ښایسته ویډیوګانو دپاره زه د تاسو ته به د دې ویډیو لاندې د سبسکرایب بټن ښکاري په هغه باندې به تاسو کلیک وکړئ او خوا کې به درته ګینټي نشانه شي په هغه باندې به هم کلیک وکړئ چې زمونږ هر یو ویډیو د ټولو نه مخکې ستاسو ته رسي چې کله سیو شوله ویډیو په دې اوکې باندې به کلیک وکړئ اوس به تاسو بیک لاړ شئ او دا چې کوم دی دا به تاسو ډیلیټ کړئ اوس په بیا تاسو په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او ام پی ټي پروجیکټ چې کوم دی په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ میډیا براوزر باندې به تاسو کلیک وکړئ او بیکګراوند چې کوم تاسو کم بیکګراوند کې دا جوړول غواړئ هغه بیکګراوند باندې به تاسو کلیک وکړئ او داسې به وځي 1 منټ پوره مکمل شي د دې بیکګراوند لینک به زه په ډسکرپشن کې ورکړم هلته نه تاسو دا بیکګراوند ډاونلوډ کولی شئ بیا به تاسو په دې بیکګراوند باندې کلیک وکړئ اوس به تاسو په دې کراپ باندې کلیک وکړئ او دا
د باندې به تاسو کلیک وکړئ او بیا به تاسو بره په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ. چې کله تاسو په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ نو دا ګوري بیکګراوند صحیح طریقې سره برابر شو. بیا به تاسو په لیر باندې کلیک وکړئ او میډیا باندې به تاسو کلیک وکړئ او کومه ویډیو مې چې اوس سیو کړې وه هغه ویډیو باندې به تاسو کلیک وکړئ. دلته کې به داسې طریقې سره راوړي او بیا به تاسو داسې معمولی شان ښکته راشئ کرومه کې چې کومه دی په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او دا به اوپن کړئ. چې تاسو اوپن کړو نو دا بره چې کوم دی 28 دی نو دا به هم تاسو 50 کې او بیا به تاسو په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ او دا چې کوم دی دا به اوس تاسو راوړئ دلته کې. چې کله دا تاسو دلته ته راوړل نو اوس تاسو ته چې کوم د سیټ ته د چبۍ نشان ښکاري په دې چبۍ نشان باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې په چبۍ نشان باندې تاسو کلیک وکړئ نو اوس په دا ویډیو تاسو معمولی شان مخ ته بوځئ. دا چې تاسو داسې بوتل نو دا به اوس چې کوم دی دا به تاسو اوس دلته کې راوړئ او دلته کې به ورته داسې طریقې سره سیز لږ غټ کړئ چې څومره تاسو جوړول غواړئ او بیا به تاسو بره په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ. په ټیک مارک باندې مو چې کله کلیک وکړو نو اوس په تاسو بیا دوباره یو ځل بیا په لیر باندې کلیک وکړئ او په میډیا باندې کلیک وکړئ او کومه ویډیو مې چې سیو کړې ده یو ځل به هغه دوباره بیا راوړئ. دلته کې بیا به تاسو لږ ښکته راشئ او دلته کې کرومه کی باندې به تاسو کلیک وکړئ. انیبل بکې دا آپشن او دا چې کوم دی دا به تاسو 50 کړئ. بیا به تاسو په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ او بیا به تاسو په د آپشن باندې کلیک وکړئ د لیر باندې او دا به راوړئ دلته کې داسې طریقې سره به تاسو دا ولګوئ. چې کله دا تاسو داسې طریقې سره ولګول نو تاسو به بیا په چبۍ باندې کلیک وکړئ چې سیټ تاسو ته کومه چبۍ ښکاري په هغه باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې په دې چبۍ باندې تاسو کلیک وکړئ اوس په تاسو لږ مخته لاړ شئ او اوس په د لیر چې کوم دی دا به تاسو دلته کې داسې طریقې سره راوړئ. دلته کې به داسې طریقې سره ولګئ او اوس به بیا تاسو معمولی شان مخته لاړ شئ ویډیو به داسې مخته کې او بیا به تاسو دا لیر چې کوم دی دا به تاسو راوړئ د بل لیر سره برابر کې ولګوئ. چې کله دا تاسو داسې طریقې سره ولګو تاسو بیا بره په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ. اوس په تاسو معمولی شان ویډیو مخکې کې او بیا به تاسو په لیر باندې دوباره بیا کلیک وکړئ او په میډیا باندې به کلیک وکړئ او د تصویر چې کوم دی د تصویر به اوس تاسو راوړئ. چې کله دا تاسو راوړئ دلته کې کراپ ته به راشئ کراپینګ باندې به کلیک وکړئ او دا چې کوم دی دا به تاسو د سره اول برابر کې بیا به په د باندې کلیک وکړئ او لږ ښکته به راشئ کراپینګ باندې به کلیک وکړئ او ماسک چې کوم دی هغه به اوپن کړئ او شاپ باندې به کلیک وکړئ. اوس دلته کې دا لیر چې کوم دی په د آپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ. د تصویر به تاسو د رنګ شي د تصویر به تاسو لږ ښکته راکوز کړئ بیا داسې طریقې سره به دلته کې ولګوئ او بیا تاسو ته چې کوم د سیټ ته د چبۍ نشان ښکاري په د چبۍ نشان باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله تاسو په چبۍ نشان باندې کلیک وکړو ویډیو به معمولی شان داسې مخکې کړئ او بیا به دا تصویر چې کوم دی دا به تاسو دلته کې داسې طریقې سره ولګوئ او بیا به تاسو بره په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ. چې کله مو په ټیک مارک باندې کلیک وکړو ویډیو به تاسو اوس معمولی شان مخکې کړئ او بیا به یو ځل بیا تاسو په لیر باندې به تاسو کلیک وکړئ او په میډیا باندې به کلیک وکړئ او دلته کې به اوس تاسو دغه چې کوم دی دا به تاسو راوړئ او دلته کې به معمولی شان داسې سیز ورته کم کړئ او دا چې کوم دی دا به هم تاسو داسې اخري پورې ورسوئ. بیا به تاسو په د باندې کلیک وکړئ او د باندې به تاسو کلیک وکړئ او ښکته به راشئ د باندې به کلیک وکړئ راین چې کوم دی راین باندې به کلیک وکړئ او دا به داسې طریقې سره اوکې باندې به تاسو بیا کلیک وکړئ او بیا به تاسو دلته ته راشئ دا چې کوم دی د باندې به تاسو کلیک وکړئ د سیس سره برابر به ټول داسې طریقې سره کټ کړئ چې ویډیو یو شان راشي.
که تاسو چیرې دا ویډیو خوښوي نو تاسو لایک وکړئ او کمنټ په هم وکړئ تاسو ته مزید ښایسته داسې ویډیوګانې نورې هم راوړم او د دې ویډیو د لاندې به تاسو ته د سبسکرایب بټن ښکاري په هغه سبسکرایب باندې کلیک وکړئ او په خوا کې به درته ګنټې نشان راشي په ګنټې نشان باندې به هم کلیک وکړئ چې زمونږ هر یو ویډیو د ټولو نه مخکې ستاسو ته رسي بیا به تاسو په میوزیک باندې کلیک وکړئ اوس که تاسو چیرې د سره ګانا یا څه هم تاسو ایډیټ کول غواړئ نو د ګوري په پلس نشان باندې به تاسو به کلیک وکړئ نو دا تاسو ورسره سیو شول بیا به تاسو د ګوري چې کله تاسو پلی کوئ نو تاسو ویډیو اوس برابره شوله که ویډیو مو خوښ شوي نو پلیز ویډیو ضرور لایک کوئ او کمنټ به هم کوئ چې زمونږ حوصله افزایي کیږي په ویډیو په کمنټ او لایک په کمنټ باندې تاسو نه هیڅ هم نه ځي خو زمونږ حوصله افزایي کیږي چې څومره تاسو لایک او کمنټ کوئ موږ به تاسو ته مزید داسې ښایسته ویډیوګانې راوړو او د دې ویډیو لاندې به تاسو د سبسکرایب بټن ښکاري که تاسو چیرې تر اوسه پورې زموږ د پښتو فوټو ایډیټینګ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو پلیز په دې سبسکرایب باندې کلیک وکړئ او خوا کې به درته ګنټې نشان راشي په ګنټې باندې به هم کلیک وکړئ ګنټې سره دا کېږي چې زموږ کوم یو ویډیو هم اپلوډ کوو د هغه نوټیفیکیشن به ټولو نه مخکې ستاسو ته رسي تاسو بیا ډېر په اسانه سره زموږ هر یو ویډیو لیدلی شئ نو ګورئ زموږ ویډیو داسې طریقې سره ریډي شوله که دکې تاسو چیرې لیکل کول غواړئ مثال کې طور پر څوک پکې خپله نامه لیکي نو څوک پکې څه لیکي نو تاسو بیا په دې لیر باندې کلیک وکړئ او دلته کې چې ټیک اماده په دې ټیکس باندې به تاسو کلیک وکړئ اوس دلته کې تاسو څه هم لیکي هغه ولیکئ مثال کې طور پر دلته کې زه پښتو فوټو ایډیټینګ لیکم او په اوکې باندې کلیک وکړئ اوس په دا تاسو دلته کې داسې طریقې سره ولګوئ داسې سیټ ته به راوړئ که ده ورته تاسو کلر چینج کوئ د نامې ته نو تاسو په ده باندې تاسو کلیک وکړئ او دلته کې چې کوم کلر هم تاسو ورکوئ هغه کلر تاسو ورکولی شئ مثال کې طور پر دلته زه تور کلر ورکوم نو دته راوړئ او په دې ټیک مارک باندې کلیک کړئ نو ګورئ تاسو زموږ کلر چې کوم دی د پښتو فوټو ایډیټینګ والا کلر تور شولو خو موږ ته هسې سپین کلر صحیح دلته کې صحیح ښکاره کېږي نو هسې ښیانو دپاره ما تاسو ته ښیلو که تاسو ټیکسټ چیرې فاونټ چیرې چینج کوئ نو په دې A چې کومه دی په ده باندې کلیک وکړئ او فاونټ هم تاسو دلته کې داسې طریقې سره چینج کولی شئ بیا چې کم طریقې سره دا راوځي نما مطلب راوځي نو تاسو دلته کې مختلف قسم ته سټایلونه دي په تاسو کوم یو سټایل هم سلیکټ کولی شئ زه دا یو سټایل چې کوم دی دا زه سلیکټ کوم چې کله دا تاسو په ده باندې کلیک وکړئ په ټیک مار باندې به کلیک وکړئ بیا به په دې پښتو فوټو ایډیټینګ باندې کلیک وکړئ او دا به تاسو داسې طریقې سره د سره برابر کړئ اوس په بیا دویم نمبر باندې چې کوم دی هغه تاسو سلیکټ کړئ بیا به تاسو په دلته کې په ده باندې سلیکټ وکړئ او بیا به تاسو کلیک کړئ او د پسې چې کوم دی آوټ نو په دې آوټ باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته کې به تاسو دا یو سلیکټ کړئ بیا به تاسو په اوکې باندې کلیک وکړئ نو ګورئ زموږ چې کومه نما دی نو هغه هم په دې ویډیو کې ایډیټ شوله چې تاسو څه هم لیکئ نو تاسو دلته کې لیکلی شئ نو ګورئ زه یو ځل پلی کوم تاسو یې وګورئ نو تاسو ګورئ زموږ ویډیو ښه صحیح طریقې سره برابره شوله او ټیکسټ هم پکې راللو که تاسو چیرې غواړئ چې موږ ته داسې مزید ویډیوګانې هم جوړې کړه نو د ویډیو لایک کړئ او کمنټ پې وکړئ چې موږ ته پته ولګي چې تاسو د ویډیو خوښه شوله او د دې ویډیو د لاندې به تاسو ته سبسکرایب بټن ښکاري زموږ د چینل سبسکرایب کول مه هېروئ ځکه چې داسې نوي ویډیو به تاسو ته بیا میلاویږي د نننۍ ویډیو دا د بلې ویډیو پر خپل لورې ټولو ته اجازت ورکړئ په لویه الله مو سپارم د الله په امان